أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Civil and electrical solution طرفنا تاسو خوشندید. نن چې څنګه کوم ټاپک دی هغه د موږ سره ټرس سیکشن میتھډ د دې نه مخکې چې کوم ویډیو کړی و پای کې څه کړي وو جاینټ میتھډ صحیح شوله د هغې کې موږ څه کړي وو جاینټ میتھډ باندې ټرس سولوشن اوس چې کوم دی اپر سیکشن میتھډ باندې دی دې مخکې که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه پلیز د سبسکرایب کړئ او سره په بیل آیکن هم کلیک کړئ تاسو څنګه نوې ویډیوګانې راځي دا زموږ سره یو ټرس دی په دې کې زموږ سره اف سی اف او اف جی سی دا زموږ سره معلومول دي صحیح ده نو ټول نه مخکې خو په ریاکشن باندې چې څومره لوډ راځي هغه کلکولیټ کول دي صحیح شوله لوډ څنګه کلکولیټ کوو ګورئ دا څومره لوډ چې دی 150 300 جمع 500 جمع 300 جمع 150 is equal to 1400 divided by 2 یعنی 700 صحیح شوله 700 زما سره دا ریاکشن علی او 700 دا اخلي په دې کې چې کوم د ګیون ډے تیټا ده هغه موږ سره دا 30 ډیګري دا هم 30 ډیګري او دا هم 30 ډیګري دا موږ ته ګیون نه پیپر کې یې تاسو کوي چې اف جی سی معلوم کا او اف سی اف معلوم کا موږ څنګه معلومو د ټول نه اول به مو والو سیکشن ځکه چې موږ سره دا کوم یو میتھډ دی سیکشن میتھډ دی تاسو دې ما د ټول نه مخکې کوم اخیستی سیکشن 11 سیکشن 11 دا ما اخیستی دی دا زما سره سیکشن 11 دی دا هغه زما سره داسې راځي صحیح شوله په دې کې دا ګور یو ټرانګل پکې روغ راغلی یو دا ممبر ته لیدسي دا یو اف جی اف والا یو ته دا ممبر راغو شوی دا یو اف سی اف د دې بیا دوه کمپوننټ دی یو اف سی اف کاز یو اف سی اف ساین صحیح شوله دا زما سره دا 11 سیکشن دی دا 11 سیکشن پکې ما ظاهر کړی دی په دې کې موږ څه کوو ګورئ ماینس اف سی اف انټو کاس 30 ډیګري انټو 3 اف سی اف ساین خو چې زما سره څه دی زما سره 0 دی پوه شوې په ډي باندې راځي په اف ډي کې زما سره څه نه وي هغه په دې کې هم او دا پکې زما سره څه شی دی بلکې سولوشن ته ګورئ ماینس اف سی اف ماینس ولې دی دا په د ډایرکشن کې دی دا زما سره شی دی دا په ډاون ورډ کې دا هم په نیګیټیو کې دی دا هم په نیګیټیو کې صحیح ده ماینس اف سی اف کاس 30 ډیګري صحیح شوله ان ټو 3 3.4 چې 3.4 چې زما سره دا ځای دی هلته کې زموږ سره نشته دلته ګیون نه موږ صرف دا ګیون دی دا موږ دلته کې راوستو په ټینجنټ تھیټا پرپینډیکولر ډیوایډډ بای بیس پرپینډیکولر پکې موږ روباسو دا زما سره پرپینډیکولر دی دا ما څه کو ټینجنټ تھیټا انټو بی ټینجنټ 30 انټو 6 دا زما سره 3.46 زما سره دا دی دا موږ راوستو په پیتاګورس تیورم باندې دا دی h square is equal to p square جمع b square h square under root د دې غنوم under root واوسه هغه زما سره راغی h هایپوټینس دا هم زما سره وروته 6.92 مطلب دا راځي دی په دې کې موږ څه وکړو چې انټو ماینس اف سی اف کاس 30 ډیګري انټو 3.64 دا راغی ماینس اف سی اف ساين په دې کې دا زما سره 0 نه کېدل کې موږ پوینټ ډي اغستې وي صحیح شوله نو بیا زموږ سره 0 راتلو موږ پوینټ ډي نه دی اغستې ای اغستې نو دا زما سره 0 نه دی نو موږ په څه کړو اف سی اف ساين 30 ډیګري صحیح شو انټو 6 ته ای پوری موږ راځو صحیح ده نو دا څه شو زما سره دا ساين انټو 6 زما سره دا دی
माइनस 300 इंटू दा 300 लोड लगेदली और दा जमा सरा horizontal distance دی 6.92 is equal to 0 د ای پورې مونږ اغستې مونږ چې څومره لوډ کیلکولیټ کوو او مونږ ای ته اخلو دي کې مونږ دا 3.6 اغستې دا پوینټ دا زما سره یو دی صحیح ده نو مونږ ځکه دا اغستې نو ټول ای ته ځي 300 انټو 6.92 صحیح شوله بیا sin انټو 6 دا ټول مونږ په دې باندې کیلکولیټ is equal to 0 minus FCF cos 30 ډیګري زما سره 0.86 انټو دا minus FCF sin 30 degree 0.5 زما سره راغی انټو 6 زما سره خپلو دې دوه ننګ ضرب ورکو دا غینه سره minus 2076 is equal to 0 صحیح شولا دې دوه لمونږ اوس ضرب ورکو دې دوه لا دا غینه minus 2.97 FCF دا زما سره راغی minus 3 دې دوه چې ضرب ورکو دې نه سره راځي 3 راځي minus sin دی minus 3 FCF minus 2076 دا is equal to 0 دا دوه موږ په خپل منځ کې جمع کړو FCF دام نه FCF دام نه دا ویلیوګان موږ په خپل منځ کې جمع کړې 5.97 ماینس په ساين بل ماینس لګي FCF minus 2076 is equal to 0 صحیح شولا دا ماینس 5.97 FCF is equal to دا هغه سره ته دا پلس FCF په زما سره شي 2076 ډیوایډ بای ماینس 5.97 دا موږ په بل باندې ډیوایډ کو FCF په زما سره دی 347.7 دا زما سره FCF پکې یعنی دا یو زما سره کلیر شو صحیح ده ها اوس بل چې دی زما سره څه شي دی FGC د FGC لپاره موږ څه کوو موږ په سیکشن 2 والو سیکشن 2 دی یعنی یو دا سیکشن مونږالو په دا ټراینګل لاله او دوه دغه مطلب انا ممبر دغه شو په بل پیج دینو چې تاسو ته صحیح کلیئر بیا دوه ټراینګل لبي کې دوه ممبر کټ شوی دي صحیح شولا دا دوه ټراینګل لبي او دا زما سره هغه ممبر چې کوم کټ شوی دي او 2 باندې مونږه اغستیو صحیح ده نو په دې کې مونږ څه وکړو summation moment at A is equal to 0 په دې باندې مونږ څه والو 0 والو په دې باندې سو 300 انټو 6.92 زما سره دا ډیسټنس دی minus FGC انټو 20 صحیح ده نو FGC زما سره دا دی انټو 12 سوري 12 FGC minus دی اپورډ دی FGC انټو 12 اې د بنګ راځو انټو 12 minus FCF ها په دې کې کا زما سره 0 دی کا زما سره 0 دی ځکه چې په دې کې زما سره هوريزونټل ډیسټنس دا زما سره نشته په دې کې ورټیکلی په دې کې هوريزونټل کې ورټیکل په دې کې زما سره FCF sin 30 دا زما سره راځي FCF sin 30 minus sin 9 into sec 12 هغه مونږه واغسو is equal to 0 اوس چې دا مونږ سکو دا بل سره بای ملټیپلای صحیح ده ها دا مونږ سکو 300 into 6.92 is equal to 2076 2076 minus 12 FGC minus FCF دا موږ معلوم کړو FCF دا موږ معلوم کړو سره راتلو مثلا तीन सौ 347.7 माइनस रागलियो माइनस 347.7 इंटू साइन 30 जमा सर सब बराबर दे पॉइंट इंटू 0.5 into 12 is equal to 0 सही शुला 2076 minus 12 FGC دا प्लस شي minus او minus plus
347.7 and 2.5 into 12 is equal to 2086.2 सही शोला नशो 2076.2 is equal to जमा 2076 दाया is equal to 4162.2 minus 12 FGC is equal to 0. 12 minus 12 FGC is equal to Dutch आगे सेट तवाड़ी minus 4162 FGC बदमाश रास्ता बराबर सी minus 4162 divided by minus 12 minus और minus कट शी 4162 divided by 12 346.8 دا मासरा रागी सही शोला دا मासरा شو دا موږ FGC په دې طریقه باندې معلوم کو اوس کم ماینس راغلی اصل ما سره دي اصل ما سره پټنشن کې دي چې کم زمو دا ما سره څه شي دي ټنشن دا ساين نه دا د ماینس والے دي د پلس والے شي دي هغه دی اپوزیټ دي دا په کمپریشن کې اول پټنشن صحیح ده نو دا زما سره دا د ممبر دا معلومول په سبانی په سیکشن میتھډ باندې تاسو دې سي نور پکې معلومول شي دا ما مطلب موږ چې کم دا کړي دا د دې لپاره چې مطلب ویډیو هم لګا اسانه جوړ شي او کم څوک چې ګورین چې هغه به پوه شي thank you for watching so much assalamu alaikum